بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په هایدروکاربن چپټر کې س بیسیک ټرم منګه ډیسکس کړیو. نننې هم د دغه بیسیک ټرم نه یو څو ټاپک به ډیسکس کوو. هغه زموږ سره دی الکایل ګروپس، ایرایل ګروپس او پینایل او بنزایل. دا بیسیک ټرمز دي، په دې کې زیات سټوډنټان چې کوم دی کنفیوز کیږي چې د الکایل ګروپ او ایرایل ګروپ په دې کې ډیفرنس سره او د دې مقصد سره. اول الکایل ګروپس وایو، د دې ډیفینیشن. الکایل ګروپ چې کوم دی دا موږ ډینوټ کوو ظاهرو په آر باندې، په کیپیټل آر باندې. په کیپیټل آر باندې موږ فری ریډیکل هم ظاهر کړو. دا ولې ظاهرو؟ دا هم یو کوېسچن کېدای شي. اول دا ډیفاین کوو، بیا دغه ته راځو. When we remove one hydrogen from alkane family is called alkyl group. الکایل ګروپ به موږ څه ته وایو؟ چې کله موږ د الکین فیمیلی نه، الکین څه ته وایي؟ الکین هغه هایدروکاربن دی چې په دې کې به آل سنگل بانډ بټوین کاربن او کاربن ترمنځ موجود وي. نو چې د دې نه ته کله یو هایدروجن ریموف کړي نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ الکایل ګروپ وایو او اټ از ډینوټیډ بای آر، او دا به موږ ډینوټ کوو په آر باندې. او په آر باندې ولې ډینوټ کوو؟ تاسو ته به اوس په خپله پته ولګي. زموږ سره CH4 یو الکین دی، د دې نوم دی میتین. په الکین فیمیلی کې د میتین. د دې میتین نه څلور پکې یو کاربن دی، څلور هایدروجن دی. چې یو هایدروجن تی ریموف کو نو په دې کې به یو کاربن او درې هایدروجن پاتې شي او د پاسه به پیدا سي الکترون ظاهر شي. دا زمون سره دوه کاربن شپږ هایدروجن په هایدروکاربن چپټر کې دی له موږ نوم ورکړی ایتین، چې د کاربن کاربن ترمنځ به سنگل بانډ وي او هایدروجن به اٹیچ وي. چې دې نه موږ یو هایدروجن ریموف کو نو دا به هم یو ریډیکل جوړ کړي. دا د دې نه موږ ریموف کو دا به هم داسې یو هایدروجن ریموف کو. د دې نه موږ د پروپین هم یو هایدروجن ریموف کو، د بیوټین نه هم یو هایدروجن ریموف کو. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ الکایل ګروپ وایو. نو د الکایل ګروپ موږ په آر ځکه ریپرزینټ کوو که فرض که موږ وګورو نو د دې سره یو سره فری الکترون دی، سنگل الکترون دی، آډ نمبر اف الکترون دی. نو د فری ریډیکل ډیفینیشن موږ داسې کړی و چې د دې سره فری الکترون آډ نمبر اف الکترون وي. نو اصل کې زموږ سره د الکایل ګروپ دا څه شی دی؟ دا زموږ سره یو قسم له فری ریډیکل دی، یا ورته الکایل ریډیکل هم ویلی شي. ټیک شو؟ نو دې ته الکایل ګروپ وایي. دې ته اوس هم ووایو، دې ته موږ الکایل ګروپ څه ورته وایم؟ الکایل ګروپس. خو الکایل ګروپس دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ که فرض کا دا زموږ سره څوک دی؟ میتین دی. ٹھیک شو؟ میتین دی. دا زموږ سره میتین دی. نو د دې دا نیم به اوس څنګه وي؟ نو دې ته به اوس بیا میتین نه وایي ځکه دا CH4 میتین و، دا خو جوړ شو د میتین نه. نو دې CH3 له به اوس میتین نه ورکوي. د دې چې را کم نوم دی، را کم میتین دی، د دې چې را کم نیم دی، نو د دې په دې نیم کې به چینج هم راځي. د دې میتین نه به څه جوړیږي؟ په دې آخر کې چې دا ANE دی دا به چینج کیږي په YL، د میتین نه به میتایل جوړیږي. دلته دا زموږ سره څوک دی؟ دا زموږ سره ایتین دی. د دې ایتین نه به څه جوړیږي؟ د دې ایتین دا ته جوړ شو ایتایل، دقه ANE به بدل شي په YL، نو ایتایل. دا زموږ سره پروپین دی. نو پروپین کې څو کاربن وي؟ درې کاربن وي او اته هایدروجن وي. د دې نه چې یو هایدروجن موږ ریموف کو نو د دې نه به جوړ شي څه؟ د دې نه به جوړ شي پروپین دی. نو دا ANE تی لرې کوي نو پروپایل به شي. دا زموږ سره بیوټین دی. دا ANE تی چې لرې کړي نو څه به جوړ شي؟ بیوټایل به جوړ شي. څه به جوړ شي؟ بیوټایل. نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره الکایل ګروپ دی. الکایل ګروپ سره چې کله موږ د الکین فیمیلی نه یو هایدروجن ریموف کو نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ الکایل ګروپس وایو او اټ از ډینوټیډ بای آر، او دا به موږ ډینوټ کوو په څه باندې؟ په آر باندې. دیم نمبر زموږ سره ایرایل ګروپ. ایرایل ګروپ موږ هم په آر باندې څه کوو؟ په آر باندې ریپرزنټ. د دې مقصد دا دی چې د آر چې کوم دی د دې آر مقصد الکایل او ایرایل دواړه دی. خو فرق به پکې فرق هم واضح کوو. When we remove one hydrogen from aromatic ring is called aryl group. Aryl group موږ څه ته وایو؟ چې کله موږ یو هایدروجن ریموف کو د ارومیټک رینګ نه، ارومیټک
کمپاوند نه ارومیټک کمپاوند څه ته وایي هر هغه کمپاوند چې په کم کمپاوند کې سوی رینګ سټرکچر وي او د دې سره سره الټرنیټ ډبل اینډ سنگل باونډ واټ از مین بای الټرنیټ ډبل اینډ سنگل باونډ چې یو ډبل باونډ بل سنگل باونډ بیا ډبل باونډ بیا سنگل باونډ بیا ډبل باونډ بیا سنگل باونډ دته الټرنیټ ډبل اینډ سنگل باونډ الټرنیټ ډبل اینډ سنگل باونډ مقصد دا دی چې یو ډبل دی بیا سنگل دی بیا ډبل دی بیا سنگل دی یا سنگل دی بیا ډبل دی یو بیا سنگل دی بیا ډبل دی خو شرط دا وي چې دا په رینګ فارم کې وي دا به ارومیټک سی ارومیټک رینګ دا ارومیټک رینګ د دې ارومیټک رینګ نه فور ایگزامپل دا زموږ سره سره دا وي بنزین دی دا بنزین رینګ د بنزین فارمولا دا C6H6 د دې نه چې کله موږ یو هایدروجن ریموف کو نو د دې نه بس جوړ شي C6H5 به جوړ شي دا یو ارومیټک رینګ دی موږ یو هایدروجن ریموف کو نو د دې ارومیټک رینګ نه څه جوړ شو دا زمون سره یو ګروپ راغی دی ګروپ ته به موږ ایرایل وای نو اوس دا موږ ولې په آر ریپرزینټ کوو ځکه دا موږ په آر ریپرزینټ کوو چې د سره هم دا یو فری الکترون سره یو فری الکترون ورسره یا زمون سره دا یو بل کمپاوند دی دی کمپاوند ته موږ نپتلین وایو ارګینیک کمپاوند دی ارګینیک سالوینټ دی دا بنزین هم ارګینیک سالوینټ دی ټیک شو دې ته موږ څه وایو نپتلین وایو د دې نه موږ دا هایدروجن ریموف کو دا ارومیټک کمپاوند دی په دې کې الټرنیټ ډبل اینډ سنگل باونډ دی داسې دنه نو دې نه چې کله موږ دا هایدروجن ریموف کو نو دلته به داسې جوړ شي دلته وګورئ دلته دا وګورئ دلته زموږ سره دا ریډیکل جوړ شو کنه دا بنزین او دا هایدروجن ته موږ ریموف کو ریډیکل جوړ شو دا ریډیکل خو دا ارومیټک ریډیکل ارومیټک سره کمپاوند نو چې ارومیټک کمپاوند ته یو هایدروجن ریموف کې د بیا موږ ایرایل ګروپ وایو اټ از ډینوټډ بای ار او دا ار باندې ولې ریپرزینټ کوو چې دا زموږ سره ریډیکل یو ګوره ریډیکل اوس یو امپورټنت کوېسچن دا ایرایز کیږي چې آیا دینه علاوه نور اگزامپل هم شته لکه فار ایگزامپل انتراسین پای کې دا شان 3 رینګونه دي دا غنه یو هایدروجن ریموف کا هغه ته هم ته ایرایل ګروپ نوم ورکول شي هغه ته هم یو ایرایل وای ټیک شو ها یو امپورټنت کوېسچن دا دی چې زمون سره دا هم موږ په آر ریپرزینټ کوو الکایل هم موږ په آر ریپرزینټ کوو نو ډیفرنس شو ډیفرنس دا دی چې الکایل چې کوم دی دا به زمون سره الیپیټک ری سوي الیپیټک کمپاوند الیپیټک کمپاوند دی دا زمون سره سری الیپیټک کمپاوند او ایرایل چې کوم دی دا زمون سره ارومیټک دی ارومیټک کمپاوند ٹھیک شو دا پکې یو بیگ ډیفرنس دی مقصد دلته دا نه چې دلته دا چې کوم نه دا زمون سره الیپیټک کمپاوند الیپیټک کمپاوند مقصد دا نه چې زمون سره د ارومیټک نه علاوه چې کوم کمپاوند هغه په الیپیټک کې راځي پس کې راځي په الیپیټک کې راځي نو دا په سایکل فارم کې هم راتلی شي او په اوپن فارم کې هم راتلی شي که په سایکل فارم کې راغی نو الکایل ریډیکل به جوړي ټیک شو سبا جوړي الکایل ګروپ به جوړي او هغه به زمون سره ان د فارم اف سایکل فارم او دا چې زمون سره کم معادل ته لیکلي دي دا په اوپن فارم کې چې کله موږ د الکین نه یو هایدروجن ټیک شو دا خبره زین کې نو دلته به موږ د ارومیټک رینګ نه موږ سره هایدروجن ریموف کوو نو دا پکې سره دا پکې ډیفرنس دی ټیک شو په دې کې ارومیټک شرط دی په دې کې ارومیټک شرط نه دی په دې کې څوک شرط دی په دې کې الیپیټک کمپاوند شرط دی بیا تر ور زموږ سره سره پینایل پینایل موږ ریپرزینټ کو په پی ایچ باندې پینایل موږ څه ته وایو وین وی ریموو چې کله موږ ریموف کو چې کله موږ لری کو ون هایدروجن یو هایدروجن فرام بنزین از کارډ دته به موږ څه وایو پینایل وایو پینایل موږ څه ته وایو پینایل چې کله موږ د بنزین نه د بنزین فارمولا را C6H6 او د دې سټرکچر داسې د دې سټرکچر څنګه داسې مینز شپږ پکې کاربن دي په دې ګډ باندې شپږ کاربن دي او هر یو ګډ ته یو هایدروجن اټیچ دی هر یو ګډ ته کدارې او کدارې یو هایدروجن اټیچ دي ته موږ بنزین وایو د دې بنزین نه ما یو هایدروجن ریموف کو فار ایگزامپل دا ما تی ریموف کو نو دا یو هایدروجن تی ریموف شو نور هایدروجن دا چې کوم هایدروجن دا ریموف شو دا یو هایدروجن دا نور هایدروجن چې کوم دی هغه پاتې دي نور هایدروجن سری پاتې دي نو دې ګروپ ته به موږ څه وایو اوس دې ته به موږ پینایل اټ از ډینوټډ بای پی ایچ د دې خبرې مقصد دا دی چې پینایل اټ از ډیرایویټیو اف بنزین دا ډیرایویټیو دی دا ډیرایوټ شوی دی دا راغلی دی د چا نه راغلی دی د بنزین نه د بنزین کمپاوند خو بنزین هم ارومیټک ارګینیک کمپاوند اوس په دې دوانو کې په دې پینایل او په دې ایرایل کې ډیفرنس شو
دا ایرایل چې کوم دی دا یو براډ ټرم دی، یو غټ ټرم دی چې څومره ارومیټیک کمپاوند دي سره د بنزین، که بنزین دی او که د بنزین نه علاوه څومره ارومیټیک کمپاوند دي د هغې نه د یو هایدروجن ریموف کو نو ایرایل به وته. او که فرض کا صرف د بنزین نه دی ریموف کو اونلی اینڈ اونلی بنزین، په پینول کې به موږ په پینایل کې به موږ صرف د چا ذکر کو، په پینایل کې به موږ صرف او صرف د بنزین ذکر کو نو موږ به ورته اله پینایل وایو. لکه فار ایگزامپل زمونږ سره ایگزامپل دا دی، لکه فار ایگزامپل دا زمونږ سره یو بنزین دی، ما هایدروجن ریموف کړی دی، او ایچ ما ورته اټیچ کړی نو دې ته موږ پینول ویلی شو. پینول دا پینول اټ از د ایگزامپل آف پینایل، پینایل ایگزامپل ہے. یا فار ایگزامپل د بنزین دی، د دې نه ما یو هایدروجن ریموف کو پینایل شو، د دې کم هایدروجن مې چې ریموف کو د هغې په ځای باندې ما CH3 اټیچ کو ټالوین. یا فار ایگزامپل د دې نه علاوه بنزین دی، د دې بنزین رنګ نه ما یو هایدروجن ریموف کو، د کم هایدروجن چې ما ریموف کړی دی په ځای باندې ما NH2 اټیچ کو انلین. وروسته را روان دي په ډیټیل به دا کمپاوند وایي. نو دا زمونږ سره څه دي؟ دا زمونږ سره پینایل. Phenyl مقصد دا دی when we remove one hydrogen from only and only benzene ring. ګوره دلته به صرف د دې بنزین نه ریموف کې، په دغه کې پس کې په پینایل کې او په ایرایل کې چې څومره ارومیټیک کمپاوند دي چې څومره دي په دنیا کې چې هغه نه دی یو ریموف کو نو بیا به ورته موږ څه وایو؟ ایرایل ګروپ وایو. دا براډ دی، یعنی مقصد دا دی چې هر یو پینایل ته ایرایل ویلی شي خو هر یو ایرایل ته پینایل نشي ویلی. خبرې مقصد دا دی. نو دا زموږ سره پینایل او په دې کې ډفرنس هم شو. بیا زموږ سره بنزایل. بنزایل څه ته وایي؟ او بنزایل او په دې درېواړو کې ډفرنس سره دې درېواړو. ها بنزایل when we remove چې کله موږ ریموف کو one hydrogen یو هایدروجن from toluene د toluene نه اسکارډ دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ بنزایل وایو او it is denoted by BN یا it is denoted by BZL. پینایل څه ته وایي؟ ټالوین څه ته وایي؟ ټالوین زموږ سره داسې یو ارومیټیک ارګینیک کمپاوند دی چې په دې کې به بنزین رنګ ته CH3 اټیچ شي. که په دې پوزیشن دی، که په دې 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 دی، که په هر پوزیشن دی نو داسې ټایپ آف کمپاوند ته به موږ څه وایو؟ داسې ټایپ آف کمپاوند ته به موږ ټالوین وایو. څه به ورته موږ وایو؟ ټالوین. نو دا زموږ سره ټالوین. چې کله موږ ریموف کو when we remove one hydrogen from toluene خو کوم هایدروجن دلته چې په دې CH3 کې دی دا کوم میتایل ګروپ چې کوم دی د بنزین دا کوم رنګ دی ته اټیچ دی د دغه میتایل ګروپ نه موږ یو ریموف کو نو بیا به ورته موږ څه وایو؟ لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره بنزین رنګ دی او د دې نه موږ داسې ریموف کو CH2 پاتې شو نو دا زموږ سره څوک شو؟ دا زموږ سره وسو بنزایل. دا زموږ سره څه شو؟ بنزایل ګروپ شو. او بنزایل ګروپ یا بنزایل it is denoted by BN and B. ډیفرنس څه اوس کول ګوره زموږ سره ایرایل چې کوم دی او په پینایل کې ډیفرنس هم وپېژنو. بل ایرایل او په ټالوین کې هم یو بیگ ډیفرنس. ګوره دلته به ته مکمل ریموف کې ته به ریموف کې یو هایدروجن د ارومیټیک رنګ یو هایدروجن به ریموف کې د ارومیټیک رنګ نه چې کوم ارومیټیک رنګ دی لکه دا ارومیټیک رنګ دی دا ارومیټیک رنګ دی دا موږ لرې کړو دا موږ لرې کړو ٹھیک شو. نو دې ته به موږ ایرایل ګروپ وایو. it is denoted by R او دا فری ریډیکل دی. دلته چې زموږ سره کوم پینایل دی دا پینایل چې کوم دی دا به موږ یو هایدروجن ریموف کوو د بنزین نه. دلته به د بنزین نه ریموف کو. دلته هر یو ارومیټیک کمپاوند شرط نه دی، دلته شرط بنزین دی means it is derived from benzene. دلته بنزایل چې کوم دی بنزایل چې کوم دی it is derived from toluene دا به د ټالوین نه ډیرایډ کی خو په ټالوین کې چې د بنزین کوم رنګ دی دا نه د دې نه به هایدروجن نه ریموف کوئ د دې نه به هایدروجن نه ریموف کوئ هایدروجن به چا نه ریموف کوئ چې د بنزین رنګ ته کم CH3 اټیچ دی د دغه سایډ نه د یو هایدروجن ریموف کو نو دته به موږ څه وایو؟ دته به موږ څه وایو؟ دته به موږ وس وایو دته به موږ وس بنزایل وایو. نو دا پکې ډیفرنس شو. دا پکې څه شو؟ ډیفرنس شو. نو ګورئ د پینول او د چا لپاره د پینول او بنزایل پینایل او بنزایل ګوره په پینایل کې هم زموږ سره ارومیټیک رنګ شته
په بنزایل کې هم ارومیټیک رینګ شته خو دلته به موږ ډایرکټ د رینګ نه ریموف کوو که هایو ارومیټیک رینګ وي دلته به موږ صرف اونلی اینڈ اونلی د بنزین نه ریموف کوو دلته ارومیټیک رینګ ته چې کوم CH3 اټیچ دی مینز موږ زیات ذکر د ټالوین کو اټ از ډیرایوډ فرام ټالوین دا ټالوین نه ډیرایوډ دی د هر یو دغه نه ډیرایوډ د هر یو ارومیټیک کمپاوند نه ډیرایوډ اټ از اونلی ډیرایوډ فرام ټالوین دا صرف د ټالوین نه ډیرایوډ نو چې ټالوین کې کوم CH3 ګروپ اټیچ دی دغه نه موږ یو ریموف کو نو بیا به ورته موږ بنزایل وایو په دې او په دې باندې موږ څه کوو ډینوټ کوو دا زموږ سره څلور بیسیک ټرمز